افغانستان، پاکستان. رئیس جمهور اوباما دا جنگ غیر ضروري وباله. دا یو لوی هدف دی خو دا مهمه ده. خو اوس ځکه چې حالات خرابېدونکي دي نو بحثونه شروع شول. You don't have to occupy the country in order to fix the larger problem. چا ویل که بازار ته ولاړ سي طالبان به مو وژني؟ په ځمکه څه حالات روان دي؟ آیا امریکا کولی شي چې بریالی شي؟ موږ کولی سو په افغانستان کې هر څه په سمه توګه ترسره کړو خو بیا هم دا جنگ بایلو. نن شپه په فرنٹ لاین چینل کې خبریال مارټن سمیت د اوباما جګړې د لومړۍ کرښو څخه راپور راکوي. شک مه کوئ موږ د تشدد په کارولو کې ماهر یو. پر یو ځای برید کوو تر څو خلک د طالبانو له چنګاله خلاص کړو. زموږ هدف خلک دي. زموږ څخه مخکې راغلي کسان مو ننداره کوي او نړۍ به دا په یاد ولري چې تاسو په دې اوړي کې څه وکړل. له نن څخه 40 یا 50 کاله وروسته چې کله به تاسو له خپلو لمسیانو سره ناست یاست دوی به له تاسو وپوښتي په هغه اوړي کې چې په افغانستان کې مهم کارونه ترسره شول تاسو څه وکړل. ما ستاسو ډله په خاصه توګه وګمارله چې د جنوب په لور وړاندې ولاړه سي او په یاد ولرئ دا مهمه نه ده چې دلته څومره وخت تېروئ، مهمه دا ده چې څه کوئ. د ایکو ډله به تاریخ بدل کړي چې له سبا سهاره شروع کیږي. ښه ده څه صبر وکړه. او اداره ته ښه یې؟ د 2009 کال جولای میاشتې 2 تاریخ همداسې حرکت کوه، همداسې ځه. موږ دلته نسو درېدی. 4000 امریکایي عسکر د افغانستان جنوب د هلمند په ولایت کې کښته شول. آکاس ډان فنګډنس له ایکو ډلې سره د 3 هفتو لپاره پاتې شو او دا صحنې یې ډکې کړې. د کوپر ډله را روانه ده. ته څه وایې؟ اکثره وخت جنگ ډیر شدید و. ټول ښه یې؟ پالانه ته ښه یې؟ ډیر د پټېدو ځای نه و او دا ساحه له ماینونو ډکه وه. دلته ماین و. لعنتي دا څه و؟ ما تاسو ته وویل چې دلته مه راځئ. لعنتي هیڅ ټکه کښته شه. دا ډزې له کومه ځایه راځي؟ د ونو له منځه دا ښي طرف ته. دوی دا چپ طرف ته دي. د دوی هدف د یو مهم پلان نیول او د کلي له بازاره د طالبانو ایستل ول. ژر سئ دوی د دې ودانۍ له سره موږ ولي. زه درځم ما ونه ولي. هماغه ځای. په اوله ورځ کله چې دوی غوښتل خپل ځای وساتي د زخمیانو د وړلو ډلې ژر راسئ. یو پوځي د طالبانو لخوا په غاړه کې ولګېد. شارپ تکړه سه ملګری. شارپ د ختیځ له خوا څخه د دا لعنتي ونو له طرفه. شارپ تکړه سه ملګری. له جورجیا څخه 20 کلن لینس کارپور چارلز سیت شارپ هغه په همدې نږدې وختونو کې خپل کور ته یو لیک استولی و چې پکې لیکلي و: زه په یو داسې جګړه کې برخه اخیستونکی یم چې لمسیان به مې په اړه په ښوونځي کې لولي. پښه یې راونیسه ځئ چې ځو. شاته دې ګوره خدای دې ووهه. ځه چې ځو. چیرته ده د زخمیانو بستره؟ دا لعنتي چیرته ده؟ خو شارپ ژوندی پاتې نه شو.
په ټول هلمند کې په میاشتو درنه جګړه روانه وه. د کال په پیل کې ولسمشر د دې جګړې په اړه یو ټینګ نظر ورکړ. حالت وار په وار خرابېدونکی دی. په امریکا کې ډېر خلک دا یوه ساده پوښتنه لري چې زموږ هدف په افغانستان کې څه دی؟ ولې زموږ نر او ښځې هلته جنګېږي او مړه کېږي؟ دوی د یو مستقیم ځواب مستحق دي. د پوځیانو د ښکته کېدو څخه 3 هفتې وروسته موږ هم هلته ښکته شو چې د ایکو له ډلې سره یو ځای شو. همدا پرون یو پوځي هاموي موټر چې د سړک کتنه یې کوله پر یو ماین ور برابر شو. 2 پوځیان مړه او 2 نور شدید زخمیان شول. او بیا خبر راغلی چې زموږ د مخې یو بل پوځي موټر هم پر ماین ور برابر او له کاره وغورځېد. زموږ کاروان د 12 ساعتونو لپاره معطله شو. مساله لرونکی چرګ، سبزي او که غټه غوښه غواړي. طالبانو د افغانستان جنوب خپل مرکز باله. د جنگ په دې 8 کلونو کې ائتلاف ځواکونه نه وتوانېدل چې دا ځای تر خپل واک لاندې راولي. د نړیوالو امنیتي ځواکونو قومندان جنرال سټینلی مکریسټل دی. تا هلمند 3 ځلې له طالبانو پاک کړ خو ترلاسه دې نه کړ. او که ته یو ځای له دښمنه پاک کړې خو ونه توانېږې چې تر واک لاندې یې راولې، نو دا ځای تا په سمه توګه نه دی پاک کړی چې تر ډېره دوام نسي راوړی. زه لا دا وایم چې دا بده ده، ځکه ته خلکو ته یوه هیله ورکړې او بیا ځینې واخلې، نو بهتره ده چې هغه ځای ته بیخي ولاړ نه سې. د ایکو ډلې خپل کمپ د یو زاړه ښوونځي په ودانۍ کې چې دوی له طالبانو نیولې وه جوړ کړ. دې کمپ ته د شارپ نوم ورکړ، د هغه پوځي په یاد کې چې دلته وژل شو، او دلته دا لومړی پوځي و چې وژل شو. پر دیوالونو لا تر اوسه د طالبانو لیکنې شته. حالات سخت دي. خوب لپاره کټونه نشته او د ورځې لخوا د ګرمۍ درجه ان تر 115 فرانهایت رسیږي. د تیرو عملیاتو په خلاف دا ځل پوځیانو اراده وکړه چې دلته پاتې شي. عمومي ایکو شپږمه ایکو سمه ده، معلومه کړه چې چیرته ځي او بیا احوال راکړه. د دوی اصلي هدف د خلکو ساتل و، نه د طالبانو وژل او ښکار کول. نو ځکه یې دا ځای غوره کړ. تاسو د زاړه ښوونځي ته چې د طالبانو مرکز ورغلی، چې دا ځای د میان پشتې بازار ترڅنګ دی، نو دا ځای مو ولې وټاکه؟ د دې بازار سره نږدې اوسېدل به دا مرسته وکړي چې له خلکو سره نږدې اړیکه پیدا کړو. د وخت په تېرېدو به دا اړیکه نوره هم ښه سي او دا ځای په لویه کچه خلک لري. ته باید له خلکو سره نږدې واوسې تر څو وکولی سې له دوی سره په ګډه کار وکړې. دا د دوی یو ستراتیژیک پلان و تر څو خلک له طالبانو جلا کړي، خو دا دومره هم اسانه نه وه. له کومه وخته چې پوځیان میان پشتې ته راغلي، خلک له هغه ځایه تللي. زه خو یو سړی یم چې راغلی یم، نه اوس چې ګرده دوکانداران راسي، رش جوړ شي، بازار جوړ شي، خو د کلي خلک راځي سودا یې کوي، هغه بیریږي. وایي موږ ولې طالبان وایي موږ ته یې ولو کواره لاسه ژوند څه کوله کړ هغه موږ بیا یې ویمو. دا اوس دوکانداران یې 2 دانې دي که 3 دانې یې بیولې دي وولې دي، داسې پلي تک شنه یې کړي. وایي ولې ورځئ، ولې بازار خلاص. نو دوی د بازار ته نه راځي، هو همداسې نو بیا دوی چېرته ځي؟ د جنوب خواته یو څو نور بازارونه دي، نو دوی هلته ځي. له خلکو سره د اړیکو جوړول په واشنگټن کې ډېر اسانه ښکارېده.
د باغیانو پر ضد د جګړې اصلي هدف د خلکو امنیت دی، ترڅو دوی له موږ سره په سوله ییز سیاست افغانستان ته له راتلو څخه څو هفتې مخکې ما په واشنګټن کې یو لوی امنیتي کانفرنس کې برخه واخیسته. د باغیانو پر ضد کارونو او تمریناتو کې زه برخه $1 تریلیون چې په نړیواله کچه د باغیانو پر ضد کمپاینونو کې په بشپړه ژمنتیا مصرف شوي. دلته د باغیانو پر ضد د مبارزې ډیر هوښیار پلان جوړونکي موجود ول. جان نګل هغه څوک دی چې د باغیانو پر ضد په نوې لارښود لیکنه کې مرسته کړې. انډرو اکسم دی یو پخوانی پوځي دی او د باغیانو ضد عملیاتو په اړه یو ویبپاڼه لري او هلته لیکنې کوي. او دا جنرال ډیوډ پیټریاس دی او تشریح ورکوي چې د پوځیانو هدف یوازې له خلکو سره اوسېدل نه، بلکې د حکومت پراخوالی، د فساد پر ضد مبارزه او د بنسټیزو شیانو جوړول دي. دا عملیات د جنرال پیټریاس او د مشاورینو په مرسته نور هم قوي شول. د دوی د تګلارې په افغانستان کې اوس 6 میاشتې کېږي او دا تګلاره ولسمشر اوباما د مارچ په میاشت کې هغه وخت چې هلمند ته یې پوځیان استول تایید کړه. هلو څنګه یې؟ ته له دې غواوو سره چېرته روان یې؟ دا هغه څه ول چې له دوی څخه غوښتل شوي وو، یعنی پیاده ګزمه کول. موږ زیاته موده په پیاده روۍ کې تېروو، له خپلو لویو موټرونو څخه راوځو او په پوځي تجهیزاتو سنبال د خلکو په منځ کې ګرځو. سهار په خیر، څنګه یې؟ موږ له دوی سره سم سلوک وکړ، دوی به هم موږ ته د انسانانو په سترګه وګوري. له دې سره دا پوځیان لکه عادي وګړي داسې ښکاري، خو دا کار یې ډېر خطر هم لري. کله چې موږ پیره کوو یوه لحظه په وچه کې یو، بیا مجبور یو د اوبو د ویالې هغه غاړې ته تیر شو او بیا تر ځنګلونو په ولاړو اوبو کې روان یو. له ماینونو سره د مخامخ کېدو خطر هم په هواره کې شته او هم په سړکونو کې، نو باید پرېکړه وکړو چې په کومه لاره ولاړ شو. نو کارونه څنګه روان دي؟ دلته کوم مشکل نشته مشره. مطمئنه یې؟ پوځیان هیلهمند ول چې دوی به خلک قانع کړي چې بیرته د میان پشتې بازار ته راشي، دا د شمال لخوا د څه غږ راځي، او د طالبانو په اړه معلومات ترلاسه کړي. زه اوس یو له هغه کسانو سره چې موږ په جومات کې ولیدل غږېږم، هماغه چې خندل یې، او دی اوس دا کور جوړوي. خو خلک لا تر اوسه محتاطه دي. دا مایوسه کوونکی ده. څو کسان چې دلته اوسېږي تر اوسه له موږ څخه ویره لري او باوري نه دي چې له موږ سره به مرسته. دا خبره خپره کړئ، ملګري مو چې په نورو ځایونو کې دي ورته یې ورسوئ او طالبان ته ووایاست چې له دې ځایه ولاړ سي. که ته یو افغانی یې او یو امریکایي قومندان له تا وپوښتي چې دلته تا کوم طالب لیدلی چې راغلی وي، نو هر څه چې ته دې امریکایي ته ووایې ستا خبرې به د طالبانو قومندان ته رسیږي. ښه یې پورته کړه، ښه یې پورته کړه. دا څه دي؟ له تلو څخه مخکې دوی خلکو ته خبر ورکړ چې امریکایان دلته راځي او له تاسو به وغواړي چې له دوی سره کومک وکړي، خو که تاسې داسې وکړه موږ بیا راځو او تاسو وژنو. دوی ته ووایه چې غوسه مه کوئ، موږ دلته راغلي یو چې دوی تلاشي کړو، او بله دا چې که دوی زموږ په رقم پوځیان وویني نو منډه دې نه وهي چې بیا شکمن ښکاري. خو سره له دې چې د دوی نیت سم و، هلمند د نړۍ پر مخ د تریاکو له لویو تولید کوونکو څخه شو. دا د کوکنارو د ګل سر دی. دوی مخکې له دې چې له دې بوټو څخه حاصل واخلي یوه برخه یې پرې کوي، له دې سره د ګل شیره راوځي او پر دا ګل وچیږي چې بیا یوه یا شاید څو ورځې وروسته دوی ورپسې راځي او دا وچه شوې شیره راټولوي چې د تریاکو پر جوړولو کې اساسي رول لري. لکه څنګه چې ویني دا بوټي هرې خواته دي. د دې تریاکو په پیسو د پوډرو کاروباریان، مجرمان او افراطیان ژوند کوي او دوی د تریاکو دهقانان ډاروي او پیسې ورکوي.
Opium. د چرسو او تاریاکو پیسې چارواکي په فساد کې اخته کوي چې له دې سره د خلکو باور پر حکومت کمیږي. But خو د اوس لپاره پوځیان د دې موضوع په اړه څه نه وایي ځکه د دوی اصلي هدف بل څه دی. له نشهیي توکو څخه ډېرې پیسې لاسته راځي، خو زما هدف دلته د نشهیي توکو پر ضد عملیات نه دي. یو ځل له ما څخه څو کلیوالو چې دهقانانو ول وپوښتل چې تاسو به زموږ له تاریاکو سره څه وکړئ. له دې لارې موږ پیسې ګټو ولې کورنۍ پالو او ژوند کوو. پوځیانو خپل کار ته ادامه ورکړه. دلته څو کسان ژوند کوي؟ 40 کسان دي. 14 کسان دلته ژوند کوي؟ نه 40 کسان. ښه 40 کسان، اوس یعنی 4 او 0 په دغه او هغه کور کې ها؟ هو په همدې کلي کې. دیخوا موږ باید له شا څخه راشو. skirmishes. دا رقم حملې تقریبا هر ورځ کیږي. طالبان په سپکو اسلحو له لرې ځایه ټکان کوي. مطمئنه سئ چې د شاخوا هم تر نظر لاندې وي. یو څوک د شاخوا ته ولاړ او دوی په سخته لیدل کیږي. دوی د دې ونو له شا څخه د داشکې ډزې کولې. فکر کوم هغه یوه توره خولۍ په سر کړې. موږ له یو داسې باغي دښمن سره جنګیږو چې نه غواړي مخامخ مقابله وکړي او پر ځای د کمین، دوربیندار، ټوپک او ماینونو په واسطه جنګیږي. نو له دې سره امریکایي او افغانیز پوځیانو ته داسې کوم دښمن په لاس نه ورځي چې پرې برید وکړي. نو تا ویل چې یوه ګوته د دې وچ شوي پټي چپ خواته دي؟ هو همدا د چپ خوا پټي. د ښي خوا څخه به شاته ولاړ سې چې د همدې ونو په شاوخوا کې پټ دي. یقینا دوی په دا ونو کې او وړاندې په هغه ځای کې دي. له دې حملو څخه د دوی هدف دا دی چې موږ له خلکو څخه لیرې کړي او خلکو ته دا وښیي چې موږ د دوی ساتنه نشو کولی او ورسره جنګیږو. د دا ونو خواته لا اوس هم خلک سته، نو موږ حمله پر کوو. نو دا د دوی تګلاره ده چې ما له خپل کاره لاس په سر کړي. دا حملې د دې سبب شوي چې د خلکو او پوځیانو پر یو بل باور کول سخت شي. زه له تاسو سره وعده نسم کولی، خو تاسې به دلته هره ورځ پوځیان وینئ. او دا چې ترجمان د خلکو په ژبه سم نه پوهېده او نه یې هم سمه انګلیسي زده وه، نو ساده خبرې کول هم سخت کار و. نو دوی د جنگ پر مهال چیرته نه دي تللي؟ چیرته نه دي تللي؟ دوی له دې ځایه چیرته نه دي تللي مشره. چیرته تللي؟ ته ماته نه وایه چې دوی چیرته تللي؟ دوی له دې ځایه چیرته نه دي تللي. چیرته تللي؟ چیرته؟ مایوسي وار په وار زیاتېده. ته وایه چې دې خواته دي، خو لږ مخکې دې ویل چې ها خواته دي. پوځیان د دې لپاره راغلي چې معلومه کړي ولې بعضې کلیوال له خپلو کورونو څخه تللي. خلک ولې ویریږي چې خپل کورونو ته بیرته راسي؟ ډراب ته نږدې دي، هغه خلک سره فرار سوي دي چې د دغه بیریږي چې وایي طالبان را نسي، جنګ شروع نسي، موږ خوږ نسو. دوی خپل کورونو ته بیرته راتللی سي. آیا دوی خبر دي؟ موږ غواړو چې خلک بیرته راسي او خپله دکانې وکړي. آیا په نږدې وختونو کې څوک بازار ته تللي؟ موږ د لړ ښکته بازار سره وړو. د بازار چیرته ده؟ دوی د لکړې بازار څخه سودا راوړي. ولې تاسو د لکړې بازار ته ځئ؟ دا نږدې بازار خو خلاص دی. دوی وایي چې طالبانو ویل که بازار ته ولاړ سئ تاسو ټول به ووژنو. نو تاسو ته طالبانو وویل که تاسو بازار ته ولاړ سئ موږ به مو ووژنو؟ تاسو ته چا وویل چې طالبان به داسې وکړي؟ چا درته وویل چې که بازار ته ولاړ سئ وبه ویشتل سئ؟ څه فکر کوي چې ستا پوځیان د بغاوت ځپلو په اړه څومره پوهیږي؟ دوی د عوامو د زړونو د ګټلو په اهمیت پوهیږي، خو ځینې وخت بیا د خلکو پوهول سخت شي. زه د 5م ځل لپاره دا پوښتنه کوم، ورته ودرېږه. زه خپلو پوځیانو ته هر وخت دا وایم چې کله چا سره ته نن ښه سلوک وکړې سبا به دی پر تا یا کوم بل پوځي برید نه کوي. دوی زما پوښتنې ته ځواب را نه کړ، نو غوږ ونیسئ. تاسو له موږ سره مرسته نه کوئ؟ دا جنگ د همکارۍ په اړه دی، نو څه چې موږ کوو دا طریقه او د فکر ډول باید بدل سي. په دې توګه دا جنگ ګټلی سو او کامیابېدلی سو. تاسو باید ما ته ځواب راکړئ، که نه زه به دا وګڼم چې طالبان دلته راځي، تاسو سره غږیږئ او تاسې د دوی پلوي یاست. نو باید پوه سئ چې موږ دلته د طالبانو د ویستلو لپاره راغلي یو.
تاسو خو پېژنئ چې مونږ دلته راغلي وو طالبان له منځه راوړو تاسو ولې موږ پېژنو چې تاسو له ما سره مرسته نه کوئ ولې چې مرسته سره وکړو واسه نه ده پوج لري تایری لري ټانک لري موږ خو ساده خلک موږ تش لرو نه توپک لرو نه توره لرو نه بل شی لرو چې تاسو نه سي وړای موږ څنګه یوسو موږ نشو کولای پر دې هوار میدان همداسې ولاړ شو که نه دوی مو په اسانه لیدلی سي را روانه ورځ د پوځیانو یوه ډله په طالبانو پسې ولاړل نو نن ورځ څه هدف لرئ؟ نن ورځ څو اهداف لرو. اول غواړو چې پر دا پله نظر وساتو. ګمان مو دا دی چې له دې لارې طالبان راځي، او بله دا چې وګورو چې دوی څومره تشدد ښیي. غواړو چې راویې پاروو او وګورو چې دوی په خپل دام کې اچولی سو که نه. ته فکر کوي چې دوی به نه حمله وکړي؟ سمه ده. شاوخوا 200 متره لا پاتې دي چې اولني کلي ته ورسېږو. سمه ده، خبر را ورسېد. تاسې همدا اوس حرکت وکړئ. طالبانو تر هغه مخکې چې موږ تمه لرله ډزې شروع کړې. له هماغه ځایه ډزې کېږي چیرې چې پرون 2 د چارلي ډلې کسان ولېږل. په داسې ځای کې راګیر شو چې ډېر د پټېدو ځای نه و. د دې شکې په نوبت ډزې وکړي چې زیاتې مرمۍ مصرف نه سي. موږ باید پر مخ ولاړ شو او پر دا وړه غونډۍ وخیږو تر څو دې لاندې ځای ته چې یو څه په امن کې دی ورسېږو. هغه ځای ته چې ورسېدو نو پوځیانو ډزې شروع کړې. یو کس مې ولید چې راپورته سو ما ته مخامخ. هلته یو شی بریښي. دا در واخه لعنتي. ډېر ښه. 30 دقیقې وروسته جنگ په کراره شو. اورم وایه. خبر اوسه، موږ د دښمن له مخابرې واورېدل چې دوی د اسلحو یو انبار د خره پر شا انتقالوي، او داسې ښیي چې دا د خښتو یو انبار دی. کېدای سي دوی له دې خوا حمله وکړي، نو دې خوا ته پام کوه. دې کار یو څه نتیجه ورکړه. دوی مو وبېرول، خو فکر کوم چې دوی پوهېدل زموږ بله ډله هلته ده، نو په پوځي تکتیک یې موږ معطله کړو تر څو دوی له هغه ځایه ووځي. د جولای میاشتې له اوله دا ځای پوځیانو نیولی. ورسره په کافي اندازه پوځیان نشته چې عملیات نور هم پراخه کړي، او په نږدې سیمه کې په نامعلومه کچه طالبان پراته دي. کله باغیانو سره د جنگ لومړی خط هلمند دی، نو کابل یې بیا بل ډګر حسابیږي چې د افغانستان مرکز دی، او دا د دې عملیاتو سیاسي ډګر دی. داسې ګڼل کېږي چې د دولت نشتون یا دولت ته خطر د طالبانو په اندازه خطرناکه دی، او موږ باید دې ستونزې ته لکه څرنګه چې د هېواد امنیت ته پاملرنه لرو پاملرنه وکړو. د یو روښانه راتلونکي لپاره دوی ته باید یو چانس ورکړل سي. دوی مرستې، امنیت، یو ښه حکومت او پرمختګ ته اړتیا لري، او یو ښه حکومت بیا تر ټولو اړین دی. د سیاسي اړخ د پیاوړتیا لپاره اوباما کابل ته نور ډیپلوماتان راواستول، او ریچارډ هولبروک یې د ځانګړي استازي په توګه وټاکه. په افغانستان کې د امریکایي عملیاتو لوی ملاتړ سفیر ریچارډ هولبروک د بهراني سیاست یو لوی کارپوه ګڼل کیږي، او دلته د سیمهیزو او سیاسي ستونزو د حل لپاره راغلی. باید په یاد ولرو چې موږ ولې دلته راغلي یو. موږ دلته یو چې له افغانانو سره مرسته وکړو تر څو دوی په خپلو پښو ودرېږي. موږ په افغانستان کې له ډېرو سختو حالاتو سره مخ وو، نو دا به ډېر وخت ونیسي چې ټولو هغو موضوعاتو ته چې زموږ په نظر په غلطه توګه ترسره سوي پاملرنه وکړو. دولت ډېر کمزوری و،
اداري فساد په زیاته کچه و او موږ غوښتل چې دا ټولې ستونزې په یو وار حل کړو. دا یو ډېر سخت آیا موږ دلته د ملت جوړونې لپاره راغلي یو؟ دا د یو ملت بیا رغونه ده، جوړونه نه. په افغانستان کې یو ملت و، په 1988 کال کې د شوروي یرغل لخوا ویجاړ سو. دا یو غریب خو ویاړمن او فعاله هیواد، نو دا ملت جوړونه نه ده. خو ته چې هر څه نوم ورته واخلې، دا پروژه په خطر کې ده. د حامد کرزي دولت چې تقریبا 8 کاله یې کېږي، هیڅ کله نه غوښتي او نه هم توانېدلی چې له دې اوږدمهاله اداري فساد سره مبارزه وکړي. زه هیلهمند وم چې کرزی به دا نظریه چې یو ذمهوار او عادلانه حکومت جوړ کړي ومني، خو پر ځای یې د له ډېرو بدو خلکو سره مرسته وکړه او له دې کار سره یې حکومت بدنامه سو. د د انتخاباتو ملګرو ته پام وکړئ. ښي خواته یې کریم خلیلي دی چې یو وخت د یوې ملیشیې ډلې مشر او په ظلم او شکنجه ورکولو کې مشهوره و. چپ خواته جنگي مشر محمد فهیم دی چې د هیروینو په قاچاق کې لاس درلود، خو دی هیڅ کله هم محکمه نشو. په افغانستان کې فساد یو قانون دی، نه یوه استثناء. دا په عامه کچه یوه لویه ستونزه ده. یو پولیس تر هغې خپله دنده نه ترسره کوي تر څو ورته معاش نه وي ورکړل سوی. په وزارتونو کې کارمندان په کافي اندازه معاشونه نه لري، نو دوی له خلکو څخه د هغه کارونو په بدل کې پیسې اخلي چې دوی یې باید په وړیا توګه ترسره کړي. او دلته سیمه ییز فساد هم موجود دی. والیان، په خاصه توګه غریب والیان، هغه منابع چې د خلکو د ګټو لپاره وي غلا کوي، خپلو نږدې ملګرو او خپلو بانکي حسابونو ته یې اچوي. اداري فساد د دولت په ټولو سیاسي او اقتصادي برخو کې شتون لري. سږ کال مو په افغانستان کې د اداري فساد په اړه کوم کارونه ترسره کړي؟ موږ توانېدلي یو چې بعضې کسان بندیان کړو او محکمې دایرې کړو، نو دا زموږ د کار پیل دی. لکه څنګه چې پوهیږئ، دا یو سخت کار دی او دا ښه ده چې دې موضوعات ته توجه وسوه. خو په ټوله هیواد کې فساد بیا بدې پایلې لري. چې حکومت خلکو ته برېښنا برابره نه کړي، عدالت تامین نه کړي، پر سړکونو او په زیربناو پانګونه ونه کړي، خلک له بې قانوني او فساد څخه په تنګ وي، نو دوی بیا طالبانو ته مخه کوي، ځکه طالبان دوی ته د یو ساده خو قاطع نظام وعده ورکوي. د امریکایي استخباراتو د راپور له مخې د افغانستان 80% خاوره د حکومت په واک کې نه ده. په اکثره ساحو کې د طالبانو حکومت دی او دوی خپل ادارې او محکمې لري. دوی په سیمه ییزه کچه عدالت تامینوي او په لیرې پرتو سیمو کې خلک همدا غواړي. دوی نظم او قانون غواړي او په همدې ډول طالبانو ته لومړي ځل لپاره هم واک ترلاسه کړ. دوی له خلکو سره د ارتباط یوه ډېره ښه پالیسي پر مخ وړي چې په دې برخه کې امریکا او افغان حکومت هیڅ لاسته راوړنه نه لري. سږ کال اوړي کې د طالبانو مشر ملا محمد عمر یو 30 مخیزه رساله په دې اړه چې عوامو سره باید څرنګه چلند وشي خپره کړه. له عامو خلکو سره ښه چلند وکړئ. زموږ هدف د خلکو امنیت دی. د افغانستان په جنوب کې طالبان اوس د خپل شکایاتو رسونکي کسان لري. دوی له خلکو پوښتي چې زموږ کارونه مو خوښ دي؟ د دې منطقې له والي څخه خوښ یاست؟ آیا دی عدل کوي؟ نو دا د ناټو، ایساف او افغان حکومت لپاره یوه مستقیمه ننګونه ده چې په دې 8 کلونو کې دوی څه وکړل. په ولایاتو کې د طالبانو د پرمختګ د مخنیوي لپاره ائتلاف ځواکونو په افغانستان کې د فساد سره مبارزه یو پوځي هدف وګرځاوه. زه پوهیږم دا خبره کول چې په پوره توګه د فساد پر ضد مبارزه کوو یو لوی کار دی، خو په سیمه ییزه کچه دا کار د پوځ اړتیا ده. ته نسې کولی چې له فساد سره د مبارزې نه پرته یوه سیمه ونیسې او آباده یې کړې. په دې ورځ پوځیانو د کرزي د حکومت یو څو لوړپوړي وزیران له ځان سره شمال ختیځ ولایت کونړ ته بوتلل. دا کار یې د دې لپاره چې سیمه ییزې دولتي ادارې جوړې کړي وکړ.
امریکا په افغانستان کې زیاته موده په دې کې تېره کړه چې یو مرکزی حکومت جوړ کړي. دا د افغانستان په تاریخ کې یو غیر عادي کار و. دوی د خپل پلان هغه برخه چې له سیمه ییزو ادارو سره یو ځای کار وکړي هیره کړې وه او له دې ادارو سره په لویه کچه قدرت دی. If all politics is local. Well, that is truly the case in Afghanistan. نو د دې پر ځای چې ولایتونه کابل ته راولي، پوځیانو کابل ولایاتو ته یووړ. دا کار د خلکو او د دولت د یو ځایوالي په خاطر دی. نو دا هغه څه دي چې دوی به یې نن وویني. دلته د اقتصاد وزیر، د ګمرکاتو وزیر، د زراعت وزیر او د دولت ټول مهم کسان موجود دي. نو دا ډیره مهمه ده چې سیمه ییز مشران او خلک په دې پوه سي چې دلته یو ملي حکومت شتون لري چې دوی ته غوږ نیسي او د دوی مشکلات حل کوي. له لسیزو راهیسې د کونړ خلکو له نږدې غرونو څخه پاکستان ته د لرګیو او قیمتي غمیو د قاچاق له لارې ژوند تېراوه. دوی په کابل هیڅ اعتبار نه کاوه. ډیرو کلیو به خپله ګټه له مسلحو ډلو سره لکه طالبان او القاعدې شریکوله. پوځیان دا کوښښ کوي چې د دوی دا عادت وربدل کړي. د امنیتي پوقانې تر څار لاندې جنرال بیل مایول د چایو له یو کوچني فارم څخه لیدنه وکړه. د دوی هدف دا و چې د خلکو پام د لرګیو له قاچاق څخه بلې خواته واړوي. دا بیا دوی په ژمي کې پرې کوي. بیا هر کال بیرته راشنه کیږي. دا د ماهیانو فارم دی. د ماسپښین خواته بیا ویناوې شروع شوې. پیسو ته ضرورت لري، دغه پیسو ژمنه زه ورسره کوم، دغه پیسې به موږ د دوی په اختیار کې ږدو، ستاسې په حمایې سره. د کونړ سیمه ییزو مشرانو غوږ نیولی و، خو د پوښتنو لپاره وخت پیدا نه شو. په ډیر درنښت سره داسې ښکاري چې دا یو ډیر لوی هدف دی چې ته وغواړې یوه ټولنه په پوره توګه بدله کړې، په خاصه توګه چې دا کار تاسو یعنې یو پوځي ډلې ته سپارل شوی. دا یو لوی خو ډیر مهم هدف دی. دا ډیر پیچلی دی. نو دا کار به ګام په ګام پر مخ وړو او تر پایه به یې له ډیرو مایوسیو سره مخ سو، خو بله چاره نسته. But I think there's no alternative. We have a strong interest. موږ د افغانستان په باثباته کولو کې قوي علاقه لرو، خو زه فکر نه کوم چې د دې هدف د ترلاسه کولو یوازینۍ لار دي په لویه کچه د دې ملت آبادول وي. ستونزه دا ده چې دا واضح نه ده چې د کوم شي جوړولو ته اړتیا ده او تر کومه حده او څرنګه باید پوه سي چې دا کار پوره سوی. خو موږ باید ځان ته هدف وټاکو، که نه د باغیانو ضد عملیات به همداسې دوام ولري. هی شپږدېرش، زه شپږ یم، ډېر ژر به در روان سو. زه فکر کوم چې د ملت جوړونې له دې پروژې سره به د خلکو سیاسي دود او کلتور بدل سي. نو دا کار ډېر لوی او سخت دی. I think it's spectacularly ambitious. سمه ده، شپږ ولاړو. څه چې ما ځوروي هغه دا ده چې موږ د یو ملت په توګه دا نه ختمېدونکی جنګ قبول کړی چې 8 کاله یې کېږي او دا زموږ په تاریخ کې تر ټولو اوږدمهاله جنګ دی چې پایه لا نامعلومه دی. دا جنګ به څنګه ختمیږي او څومره وخت به ونیسي؟ موږ به په یو نامعلوم حالت کې دا ځای پرېږدو، خو دلته به ثبات وي، حد اقل یو معقول ثبات، او دا به راته معلومه وي چې دلته نور ډیر کارونه د کولو سته، خو په پای کې د یوې افغانۍ ستونزې لپاره به یوه افغاني حل لاره وي چې دا به بهتره وي.
د اګست په 20 افغانان د نوي رئیس جمهوریت ټاکنو لپاره راوتلي ول. د اوباما حکومت هیلمند و چې هر څوک ګټونکی وي هغه به افغان حکومت تاییدوي. ډاکټر عبدالله چې د کرزي پر وړاندې لوی سیال و د فساد پر ضد وینا وکړه. نجات افغانستان از حکومت فاسد، نجات افغانستان از حکومتی که به مردم خود اعتنا ندارد. خو د ټاکنو پایلې د درغلیو په وجه اغیزمنې شوې چې دا د امریکا د پروژې لپاره ډیره بده وه. امریکا د افغان حکومت د حمایت لپاره په خپل مال او وینو تجارت کوي، نو که دا حکومت د خپل قدرت د ساتنې لپاره په درغلیو کې ښکیل وي، نو د امریکا دا قرباني او پانګونې بیا تر پوښتنې لاندې راځي چې دا ډیره بده ده. ملل متحد رای بیا وشمیرلې. په هغه وخت کې چې افغانستان یو حکومت ته اړتیا درلوده، ملت یې ناچاره و. نو امریکا به اوس څه وکړي؟ آیا د حل لاره نور ځواکونه دي او یا باید خپل پام د پاکستان ختیځو قبیلوي سیمو ته واړوي؟ داسې انګېرنې شته چې ګواکې افغانستان د جهاد مرکز دی او که دلته موږ امن راولو نو اسلامي افراطیت به له منځه ولاړ سي. خو داسې به ونه سي. موږ ته مهمه دا ده چې القاعده باید دا ځای خپل مرکز جوړ نه کړي. نو اړتیا نه وه چې دا هیواد مو اشغال کړی وای. And you don't have to occupy the country in order to prevent that from happening. د یاغیانو ضد جګړې پلویان بیا وایي چې باید پوځیان نور هم زیات شي. د باغیانو پر ضد د دودیزو عملیاتو له حسابه موږ په افغانستان کې 6 لکه عسکرو ته اړتیا لرو ترڅو دا جنگ وګټو. خو زموږ تعداد د دې له نیمه هم. ته دا وایي چې هلته باید نور امریکایي عسکر کته شي. په پیل کې موږ ډیرو امریکایي عسکرو ته اړتیا لرله، خو د اوږدمهال جنگ او موږ ته له هغه ځایه د وتلو لپاره باید هلته افغان سرتیري موجود وي. د اګست میاشت په پای کې جنرال مکریسټل ولسمشر اوباما ته یو جدي راپور ورکړ. پکې دا خبرداری و چې که نور پوځیان راوانستول شي امریکا دا جنگ بایلونکې ده او ورڅخه یې د 40,000 پوځیانو غوښتنه کړې وه. دوی زما او ستا د منځ په فاصله کې دي. اوباما د پوځیانو د استولو امر وځنډاوه او د دې اداره د راتلونکو پریکړو نیولو لپاره سره به اتفاق شول. 3 دقیقې مخکې ما د یوې کښتۍ غږ واورېد چې له سینده اوښته، نو دوی شاید له دې لارې تللي وي. مکریسټل وایي چې دی د بحث کولو ته تیار دی. زما په اند په هر جګړه کې چې پکښې کې ډېر امریکایي عسکر وژل کیږي په اړه یې باید دقیق بحث وسي. مخکې له دې چې د یو امریکایي عسکر ژوند په خطر کې واچول سي، هیلهمند یم چې د امریکا دولت او خلک د دې په اړه په غور سره سوچ وکړي. لوی خدای او ګرانه عیسی، موږ د خپل حکومت لپاره دعا کوو، له عادي عسکر څخه شروع تر رئیس جمهوره پورې. دوی ته دا اجازه ورکړه چې هوښیارې پریکړې وکړي په هر حالت او هر ځای کې چې وي. که موږ په پوره توګه د باغیانو ضد عملیات په افغانستان کې ترسره کړو نو بې له شکه چې نور امریکایي عسکر به ووژل سي. نو دا ډیره مهمه ده چې باید مطمئنه سو چې بله لار نشته. زه دا فکر کوم هغه خلک چې غواړي د باغیانو ضد عملیاتو له لارې دا کار ترسره سي دوی نورو حل لارو ته توجه نه ده کړې. Have not seriously examined all the alternatives. رئیس جمهور ما ته مخامخ دا وویل چې دا جنگ اړین دی. هغه څه چې موږ د سپتمبر 11 حملې په ورځ زده کړل دا و چې مسلح ډلې په هغه سیمو کې وده کوي چې د دولت له واکه بهر وي او په اوسنۍ نړۍ کې دوی موږ ته ضرر را رسولی سي. دا جنگ باید امریکا وګټي، خو د دې هیڅ تضمین نشته. رادیو چیک دا دی مشره. هو سمه سوه. له میان پشتې څخه د ایکو ډله راپور ورکوي چې دوی پرمختګ کړی، نور ځمکې یې نیولي او له کلیوالو سره یې اړیکې ښه شوي. خو خلک لا تر اوسه دې بازار ته نه راځي. پرله پسې حملې کیږي او زیات کسان وژل کیږي.